اخیر د تلاوت کلام پاک د پاره دعوت ورکوم قاری اکرام صاحب ته چې هغوی راشي ستاسو وړاندې تلاوت کلام پاک وکړي. قاری اکرام صاحب. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكان